غرب د نفرت درس ورکوي چې باید موږ د هر کافر سره کرکه وکړو، دغو سره دښمني وکړو، ځکه دا د دې د غربي دیموکراسۍ ارمغان و چې زموږ ملت ته یې راوړله. دا اوس چې په مدارسو باندې تاخت و تاز کیږي ځکه چې دوی دهشتګردي ایجاد کړه. زه دغو ټولو خلکو نه پوښتنه کوم چې دا امریکایي مجرمین چې په افغانستان کې د سپین ږیرو خلکو سره لواطت کوي او په عراق په غورۍ په سجن کې هغسې قصې وکړې چې انسانیت ترنه شرمېږي، دا مجرمین کومې دانشګاه تربیه کړل؟ دا مجرمین په کوم پوهنتون کې وروزل شول؟ دې ته د دې جرم و اجرام درس چا ورکړه؟ ولې د هغو د استاز نه پوښتنه نه کېږي چې تا داسې مجرمین ولې راوستل؟ نن غربي دیموکراسۍ ولې نه محاکمه کېږي چې د دوی د تمدن ثمره د بغورۍ د بندیخانې د قندهار د جیل او د بګرام د جیل ثمره وګرځېدله؟ نن د غربي مفکرینو نه ولې سوال نه کېږي چې دوی د موږ ملکونو ته سادیزم او ایډز مرضونه راوړل؟ کوم تمدن دوی موږ ته راوړی دی چې موږ دغو تمدن د دوی د تمدن نمونه وبولو؟ دغه وحشت چې دوی نن په عالم اسلام کې راوستله، د کوم اخلاق چې د دوی لښکرې نن دلته د دوی نمایان کېږي، دا د کومو پوهنتونونو انتاج دی؟ د کوم کمپیوټر او د ټکنالوژۍ د انسټیټیوټ ثمره ده چې دغه تمدن موږ په هغو باندې وګورو؟ غربیان په کوم شي باندې پورته ګوري چې نن د اسلام مدرسو ته په کرکه او د اتهام په ګوته باندې ګوري؟ غربیان د ایډز په مرض شرمېږي که د سیکشوال ایجوکیشن باندې شرمېږي؟ غربیان د نارینه د ازدواج همجنس ازدواج په ثقافت باندې پورته ګوري او که نه د ایډز په مرضونو باندې پورته ګوري؟ غرب خو د نن کینې نن په ازاده فضا کې چې د خلکو سره قیام وکړه. زه د غربي دیموکراسۍ ته، د غرب ګوډاګیانو ته، د هغوی مزدورانو ته ټولو ته چیلنج ورکوم. زه یم که رښتیا تاسو په دیموکراسۍ باندې معتقد وئ، تاسو د افغانستان مجاهدینو ته، د افغانستان اسلامي امارت کارکنانو ته، غازیانو ته تبلیغاتي ازادي ولې نه ورکوئ؟ په دې جرم باندې چې مفتي حکیمي د مجاهدینو خبر وایي، کرزی د پاکستان په حکومت اعتراض کوي چې دا ولې پرېږدئ چې دلته د جیو په مجله کې یو افغان د یوې مجلې سره مصاحبه وکړه، دا جرم ولې تکرار شو؟ دا د دیموکراسۍ شاګردان دي، دا دیموکراسۍ ارمغان دی چې دا دیموکراسي به یو ملک وژني، بمبارد به پې کوي، تروروي به یې، جوماتونه او کورونه به ورړنګوي، او د دې ملک خلک به د دې حق هم نه لري چې د یو مجلې سره مصاحبه وکړه، د یو ټلویزیون سره مصاحبه وکړه. همدغه ازادي ده چې بوش دغې نارې وایي چې دا ازادي موږ ملکونو ته راوړله. د غرب دا د سکس او ډرګ زمن د کله ثقافت لري، د کله ایډیالوژي لري، د کله اخلاق لري. دا خو د پیسو د ډالرو د اسلحو د کروز په زور باندې نن په دنیا باندې غورمپش شروع کړی د یوې خوا بلې خواته، او دا زور به یم خدای نامراده کا. د ثقافت به دغه سیاست و پالیسي به دوی ته دښمنان زیاتوي، دغه پالیسي ثقافت به دوی په خلاف باندې نفرت پیدا کوي، دغه ثقافت و کاروي به دوی په خلاف باندې زموږ ځوان نسل کې د انتقام احساس پیدا کوي، او د دې مشکلات په پاینده کې لا زیاتېږي. د افغانستان ټولو غربیانو ته د دغې منبر د لارې اخطار ورکوم، که غواړئ کومه معامله چې غواړئ چې سبا موږ ستاسو سره وکړو، نن د خپل قوم سره همغه معامله کوئ. د افغانستان خلکو غربي کفر ته په هغه سترګه نه کتل چې کمونیستي کفر ته یې کتل، خو نن کوم کارونه چې تاسو غربیانو وکړل، کومې بد اخلاقۍ او فحشاوې تعرضونه چې تاسو وکړل، کومې بغیرتۍ بناموسۍ چې نن تاسو په افغانستان کې راوستلې، نه د خلق په تاریخ کې هغه تېرې دي، نه د پرچم. نن خلقانو پرچمیان ستاسو په کارکردګیو باندې شرمېږي. تاسو څه فکر کوئ چې سبا به موږ ستاسو سره خلقانو پرچمیان نه ښه معامله وکړو؟ فانتظروا انا منتظرون. الله پاک لښکرې به راځي او هغه به د ټولو حوادثو یکایک پوښتنه کوي، د دې انتقام به اخلي. دا ملت مړ نه دی، او په دې ملت کې تر اوسه ضمیر شته، په دې کې د اسلام جذبه شته، په دې کې تر اوسه پورې هغه د شهیدانو وینې دغسې نه دي شوي چې ټولو په ډالرو باندې خرڅه شي. الله یو څو ورځې راوستلې چې خبیث و طیب سره تصفیه کا او الله به سره جدا کوي. ورونو، زندانونه مات کړئ، که زندانونه نشي ماتولی، زندانونه ډک کړئ، زندانونه مدرسې جوړې کړئ، زندانونه په داسې حال باندې ډک کړئ چې کافر تاسو ته د زندان د کاله کولو ځای پیدا نه کا. زندان نه مه ویرېږئ، زندان ته ننوتو ته دومره خلک تیار کړئ چې د جیل پاسدار د هغې د ساتنې نه عاجز وي.
زندان ته دومره ځوانان وروځئ چې حکومتونه د هغوی ته د زولنې پیدا نشي کړلی. دا د اسلام زمن ډیر دي، د اسلام میندې تر اوسه نه دي شنډې شوې چې داسې نارینه وروځي چې هغه د زندان او د زولنونو نه ویریږي. دا د ډار ثقافت، دا د احتیاط ثقافت، دا د مصلحت پرستۍ ثقافت، دا د دنیا دوستۍ ثقافت، دا د دنیا محبت ثقافت، دا مات کوي، دا دړې وړې کوي، دا د زړه نه وباسئ. د قربانۍ میدان ته، د شهادت میدان ته، د زولنو او د زنځیر میدان ته راووځئ او په دې وینو کې بیا جذبه پیدا کوئ، په دې بدنام قوم کې بیا سابقه غیرتونه راوپاروئ، دا لوېدلي بیرغونه بیا پورته کوئ او دا زنګ وهلې اسلحې بیرته تیارې کوئ، د خاور نه راوباسئ او په انګریزانو باندې سابقه تاریخ را تازه کوئ. زه د دې ورځو انتظار لرم. دا ورځ به انشاءالله خدای داسې په سترګو راویني لکه د سره قصر د کرملین د شکست ورځ یې راولیدلې. زه د دیوار برلین د څنګه ولاړ وم، هغه ځوانان چې په ماحول وته مې دا خبره وکوله چې داسې ورځ به راشي دا دیوال بړنګ شي. ما تصور نه کوله چې دیوال برلین به زما په ژوند کې خدای ړنګ کړه، خو ومې لیدلې هغه ورځې. زه اوس هم ځوانانو ته د دې زیری ورکوم چې خدای به قصر سفید همدغسې وشرموي، خاکسار به کا لکه نن چې کرملین خاکسار کړی ذلیل کړی دی، او الله به د دواړو د شرمولو امتیاز د افغانستان زلمیو مجاهدینو ته ورکوي. البته په یوه شي باندې باید اعتراف وکړم چې د امریکایانو په خلاف د جنګ جایزه زموږ نه عراقیانو واخیستله او دغه اوله جایزه دوی واخیسته او موږ هم د هغوی په اثر باندې روان یو. کوشش کوو چې انشاءالله ورسره مسابقه فی الخیر وکړو او انشاءالله ته دوی نه که وړاندې نه شو، نه به کمیږو او زر دي چې دغه جنازې د دې ځای نه هم داسې ور روانې شي لکه د عراق نه چې ور روانې دي. موږ په یوه مطبوعاتي تعتیم اعلامي کې ژوند کوو. زموږ د غازیانو قسم څوک نه اروي، زموږ د شهیدانو قسم چا نه دي اورېدلې. کومې جنازې چې د دې ځای نه په افغانستان کې مړ کېږي هغه په کښتیو کې د کراچۍ د لارې وړي، د عراق د مړو سره یو ځای کوي تر څو چې دنیا په دې خبره نه شي چې د افغانستان نه هم د امریکایانو مړي ورځي. دلته هم تر اوسه پورې جهاد جاری دی او دا بلا ګرمیږي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. الهي ستا دپاره مې دا خبرې وکړې. دښمن یې دې هم واروي چې زړه یې پې ترک وچوي، او دوست یې دې هم واوري چې پې خوشحاله شي، او بې غیرته یې دې هم واوري چې په زړه کې لږ احساس، جذبه او ضمیر ویښ شي. وصلی الله علی محمد و آله و احساس، جذبه او ضمیر ویښ شي. وصلی الله علی محمد